السلام علیکم. نن به موږ په یوې اهمې بیماری چې هغه له وجې نه ټوله دنیا پریشانه ده او دا بیماری په ټولې دنیا کې پیلاو شوې ده چې هغه نام ده لمپی سکین ډیزیز. لمپی سکین ډیزیز دا یوه وایرل ډیزیز ده. وایرل ډیزیز هغه بیماری ته ورته وي چې هغه له وایرس نه لګیږي. دا چې کومې بیماری چې که نه هغې چې کوم بیماری چې ده دله چشنه کاس کېږي چشنه لګېږي چې چشنه لګېږي هغه ته وایي پیتوجین. هغه که بکټیریا وي بیا ته بیماری ته ورته وي بکټیریل ډیزیز. که چیرې فنجای وي ته ورته وي فنګل ډیزیز. یا وایرس وي بیا ته ورته وي وایرل ډیزیز. اوس دا وایرس نه لګېږي دې له وجې نه دې ته ورته وي وایرل ډیزیز. هغه پیتوجین پیتوجین هغه شي ته ورته وي هغه ایجنټس ته ورته وي چې هغه نه بیماری لګېږي. دا وایرس دا وایرس نام دا لمپی سکین ڈیزیز LSDV. دا بیلان کئی کے پریپاکس جینس نا جینس ہے کے پریپاکس دا. دا یو فیملی غوند دا یو خاندان دا دے وائرس وال لکا چرنگا ایغا چی دا چی چک بیماری ہاں لگی ری او بیچی دا کمو جناورو چی ولگی ری غم مطابق نام ہاں ورکا کنا لکا شپ چې لګېږي شپ پاکس ورته وي ګوټ چې لګېږي ګوټ پاکس ورته وي. دغسې دې ټرانسمیشن چې ده دا کنټیجیس ډیزیز ده. کنټیجیس ډیزیز هغه ډیزیز ته ورته وي که نه چې دا یوه ارګنیزم نه بل ارګنیزم ته ترانسمیټ کېدای شي. لکه یوې غوا نه بلې غوا ته دا بیماری اسانی سره ترانسمیټ کېدای شي. څرنګه ترانسمیټ کېږي؟ ترانسمیټ کېږي په انسیکټ په ذریعه سره. کوم هغه انسیکټ چې هغه بلډ سک کوي بلډ چی داسې اوسي چې یو انسیکټ راشي که نه مثلا ماسکیټو ده یا فلای ده هاوس فلای ده دا راشي په انفیکټډ غوا باندې چیني په هغې باندې چک ولګوي او وینه باندې سک کړي. هغه وینې چې وایرس وي LSDV وایرس وي دا وایرس لاړ شي سلایوې ته د ماسکیټ والا ته یعنی هغه انسیکټ والا ته. هغه انسیکټ بیا لاړ شي په یوې هیلتي غوا باندې چین چې په هغه چک لګي هغه وایرس ترانسمیټ کړي هغه هیلتي غوا ته. چې کله هیلتي غوا ته ترانسمیټ شي هغه هیلتي غوا چې فوراً دا بیماری کاس کړي. دې بیماری چې سیمپټمز دي او داسې دا بیماری چې دا ترانسمیشن یې له یوې غوا نه بلې غوا ته کېږي دې له وجې نه دا پوره دنیا چې پیلاو تلله او هغه بیماری چې ټولې دنیا چې پیلاو تللې ته ورته وي پینډمیک ډیزیز. دا یوه پینډمیک ډیزیز ده. سیمپټمز یې څرنګه دي موږ ته په پته څرنګه لګېږي چې آیا موږ غوا چې ده دا لمپی سکین ډیزیز ورته لګېدلې ده که نه ده ورته لګېدلې. سیمپټمز یې دا دي چې یو خو به اوله والا دو خولې او پزونه نزل او سلیوري ډسچارج به اوسي یعنی خولې او پزونه بیا لاړې بېږي. دوم نمبر باندې به دو های فیور به وي ډېره زیاته تبه به وي تقریبا 40-42 ډیګري سینټي ګریډ فیوري دو ته لګېږي. ورسره هغه نه بعد په دو سکین باندې نوډیولس روزي دانې روزي غټې غټې دانې روزي. هغه نه بعد دو خوراک چې ده که نه هغه کم کی خپل خوراک نه کوي. چې خوراک کم کی لازمي خبره ده دو ویټ لاس کېږي کمزوري سي. هغه نه بعد ملک چې ده هغه دو چې کمی سي. موږ ته داسې څه څه تدابیر په کار دي چې هغه موږه کوو او بیا دې بیماري نه موږه خپل جناور بچ کوای سو. یو خو موږ ته په کار ده چې صفا کلین انوارمنټ ورته وساتو هایجینیک انوارمنټ ورته وساتو چې هلته میاسي مچر ماسکیټو نه وي. دوم نمبر باندې موږ به ډیټول سپرې په کوو په خپلو جناورو باندې چې ډیټول سپرې په کوو کې هغه کوم میاسي راځي هغه ورسره مریږي هغه په یې باندې زمدي نسي پاته کېده. دریم نمبر باندې کوم انفیکټډ ارګنیزمز دي هغه نه به موږ هغه هیلتي ارګنیزم دي هغه به لرې ساتو زمدې. ډیت ریټ چې ده هغه صرف 5% ته دي بیماری یعنی که چیرې 100 غوګانو ته ولګېږي دې چې به 5% شای کېږي او به ډیت بیا کېږي ورته. ده تقریبا ټول پاکستان چې 50% خو ډیت ریټ کم ده. خطرناک ولې ده؟ خطرناک ځکه ده چې دې له علاج نه ده پراپر علاج نشته ده. ډسکوري څرنګه وسلله
ډیسکوري دا یو پندېمیک ډیزیز ده. پندېمیک ډیزیز یله د ورته چې هغه ټولې دنیا چې خور اصلي په ټولې دنیا چې دا پیله پیله ډیسکور شله په افریقا چې په 1928 هغه نه بعد د 1942 سه 1943 لاړه زمبابوې ته نور آس پاس کوم کانټریز دي. خو تقریبا 2012 چې دا میډل ایسټ کانټریز دي او یورپین کانټریز دي هغه ته لاړه. میڈل ایسٹ کنٹریز سے چکم اسلامک کنٹریز دی لکا سعودی دا عراق دا ترکی دا دغت انٹریز للا. ایغن آباد 2019 سے ایشیا تراغ للا انڈیا بنگلہ دیش افغانستان دغت دا معلوم اسللا جائے پجائے. او پاکستان تلا راغ للا دا پا فروری 2022 سے چرنگ پاکستان چاولن آئے کیس راغ سین چی یو کسو نامیو میر بخر هغه 20 غواګانې 20 غواګانې هغه سره هغه چې دوه بیماران استلې او بیا دو ته ډیت وسو او ختم استلې بیا نور بیمار استلې هغه نه بعد چې دوه کوم لوکل ډاکټرانو هغه سره رابطه وکړله هغه ویل چې دا خو یو نوی ډیزیز ده چیرې د هغې له وجې نه دو ته پته ولګېد چې دا خو ټولې دنیا چې خور اصلې ده او ټولې دنیا چې دا دی دا لمپی سکن ډیزیز وایي. سیم چې بیا ډېره زیاته د بیماری جناور مړ کړل تقریبا 60-70% ارګنیزمز چې دي ایغه له وجې نه ډیت له وجې نه دوی چې ملک او ورسره ورسره د غوښې نقصان وسو ورسېدو. اوس فلدا پیدا کیږي چې آیا دا انسانانو ته لګیږي که نه انسانانو ته ترانسمیټ کیږي که نه. ګوره هر یو وایرس دی دا دا سپیسیفیک هوست چې خپل ریپلیکیشن کوي یا خپل نسل بڑھاو کوي داسې دغه هوست چې دا صرف او صرف لاغوا پورې محدود ده انسان ته نسی لګېدلی. خو بیا موږ ته هم احتیاط پکار ده د دو پی چې دي هغه سړی نه خوري غوښه دی نه استعمالوي ځکه چې کیدای شي انسان ته هم ولګېږي بیا له چې علاج نشته ده بیا به انسانان هم دغسې ډیټ کیږي لکه څرنګه کرونا او هغه هم علاج نه وډیس کرسلی د چورا وفات سره ډېر خلک یې وړ هغه نه بعد ټریټمنټ پراپر ټریټمنټ یې نشته بس صرف ویکسینیشن پین کیلر انټي بایوټکس چې دي هغه ډاکټران صاحبان ورکوي. شکریہ، تھینک یو.